فساد یو ننګونه ده چې افغانستان له څو لسیزو راهیسې په بېلابېلو بڼو ورسره لاس او ګرېوان دی او هیوادوال په مقرر ډول د دې پدیدې په اړه اندېښنه څرګندوي. د بخښنې نړیوال سازمان د سې شنبې په ورځ په خپل کلني راپور کې ویل چې افغانستان په 2015 کال کې د تر ټولو فاسدو هیوادونو په ډله کې پاتې شو چې د تیر کال په پرتله 4 درجې راټیټ شوی دی. د سازمان پر وینا افغانستان د 102 هیوادونو له ډلې 109 ځای لري، خو اسلامي امارت د دې راپور پر ردولو سره وایي چې اوسني حکومت په هیواد کې د فساد له منځه وړلو لپاره یو مهم ګام پورته کړی او په افغانستان کې د اسلامي امارت د بیا واکمنېدو راهیسې د فساد کچه د پام وړ کمه شوې ده. د اسلامي امارت مرستیال وین حمدالله فطرت روښانه کړه چې اسلامي امارت د اداري پروسې د ساده کولو، د فساد له منځه وړلو او شفافیت د ډاډمن کولو لپاره اغېزمن اقدامات ترسره کړي او له بهرنیو هیوادونو غوښتل چې د غلطو قضاوتونو پر ځای د افغانستان په اړه باوري سرچینو او صحوي څېړنو ته مخه کړي. اسلامي امارت د اداري فساد له منځه وړلو او شفافیت رامنځته کولو په برخه کې کوټلي ګامونه اخیستي دي. د فساد کچه تر پخوا ډیره ټیټه شوې ده او په دې برخه کې ښه لاسته راوړنې هم لري. متاسفانه ځینې نهادونه چې په افغانستان کې نمایندګي او حضور نه لري د میداني څېړنو او موثقو منابعو پر ځای اټکلي قضاوتونه کوي چې دا دقیق نه دي. موږ هیله کوو دوی راسي او وګوري چې اسلامي امارت د اداري پروسیجرونو په ساده کولو، د فساد له منځه وړلو او شفافیت رامنځته کولو لپاره څومره مؤثر او اغېزناک کار کړی. ډنمارک، فنلند، سنګاپور، نیوزیلند او ناروې د فساد شاخص له مخې تر ټولو پاک هیوادونه نومول شوي دي چې لوړ امتیازونه یې ترلاسه کړي. سویلي سودان، سومالیا، وینزویلا، یمن او لیبیا د نړۍ 15 تر ټولو فاسد هیوادونه دي چې په وروستي ځای کې دي. خو دا لیدل کېږي چې د بخښنې نړیوال راپور او اسلامي امارت ترمنځ توپیرونه شته. اوس پوښتنه دا ده په هیواد کې د فساد د کچې د کمولو او د دې توپیرونو د حل لپاره باید کوم اړین اقدامات ترسره شي. تناقض در گزارش سازمان‌های بین‌المللی شفافیت و گفته‌های مقامات حکومت سرپرست فعلی وجود دارد. به خاطر مبارزه علیه این پدیده ایشون باید ریشه‌های اصلی آن خشک کنیده شود. زندگی مردم از نگاه اقتصادی تا که تغییر نکند مسئله فساد هرگز در جامعه به صورت تقرب نخواهد کرد. دا په داس حال کې ده چې افغانستان په 2024 کال کې د 19 امتیازونو په ترلاسه کولو سره د نړۍ د 180 هیوادونو په ډله کې 115 مقام درلود.